فاطمه رضی الله عنها د شغړې د صدر نه راټینګ کو وی علي چې اخیره ټیم شو روان را نشوي چې اخیره ټیم شو مان د سترګې واړولې ما ته خو لګ ودرېګ کنه لګ راته ودرېګ علي رضی الله عنه ته ودرې دوم نو پدې کې حسنینو आवाज وکړو علي رضی الله عنه ته فرمایلو وی بابا زمونږ مور چرته ځي زمونږ مور وې زستان زمانه بابا زمونږ مور چرته روان ده فاطمه رضی الله عنها ته فرمایلو اے حسنین اے حسنا اے حسینا لومبے لال شی بخبل بابا باندې سلام ورواچو دا غروزی ته ودری گئی او وای چې زمون مور در باندې سلام کئ د کور رئیس تلم لال شی د بابا روزی له خلال شل ته سلام ورواچو بیا راځي حسن حسین رضی الله تعالی چې لاړ کنا او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک روزی ته ودری دلو او سلام په ورواچو او زمون مورم په تابانی سلام اچي د روزی مبارک نور تاواز وشو وې زمان وسو پما باندې سلام هر ټیم چولې شي لار شي مور ته خود رګې داغه مخ په دنن نه باد بیا و نه نه حسن او حسین رضی الله تعالی رحمن د کړه واپس رالو نو درې ما خبره درې وصیت چې فاطمه رضی الله تعالی علی رضی الله تعالی ته کوي کنه ډیر عجیب وصیت دی وی علی ستانه یو شی غواړم نن بر لاغه خامه خارا کړ نن در نه یو سیس غواړم ما به خامه خارا کړ ګوري علی علی رضی اللہ تعالی عنہ ته پجڑا شو وی فاطمه دم رجوان دما سره وست خود نه نه پر دمانه سش نه دی غفته نن رانه څنګه سه شی غواړي وی علی زما خل زما بابا بند کړي وا وی زې چې ستا کور ته راوستم کنه وی ما ته زما ما با وی چې ګوره د علی په کور کې شی نشته علی ډیر خوار دی ډیر غریب دی دا غي شی نشته ګوره فاطمه بچی دا غنه